مکه تکلیف و دشتا ډېر تکلیف ته درته علاج بلند ته څه چې علاج تا کوم یو بیا راته تکلیف دشتا یا نه تا کم ده زیات ده څومره ده څومره ده ټیک شوه علاج ورته شروع کوم دې ته دې لم ته ټلیفون تا کې ورو بدن ډیلا بیا ورو بدن ډیلا بیا ورو Terkuna apa kan? Damage atau terkum ni boleh buka, nak ada fokus. Dia udah sawasan dia lewat apa? Makara dia terus udah sawasan, udah sah, badan dia lagi, badan dia lagi. Dia udah, itu udah, dia udah sawasan, udah sah, sawasan. Kalau bang badan dia lagi. Dia lagi. खड़ीला करता है क्या ज़्यादा नहीं करता है डिले पे السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیجان تاسو نه ماده زما الله مننه. ښه تاسو کوم ځای نه راغلي یو؟ موږ د باجوړ نه راغلي دیر منډل. دیر منډل نه. تاسو ته څه تکلیف و؟ یاره چې زموږ پر املا د ایم آر آی مو سره کړی وو، ډاکټر سردار حسین صاحب ته ځان وښودو ایم آر ډېره کې. هغه راته وویل چې ستا ایم آر آی راته وویل چې ستا پر املا پر یو مرحله پورې لاندې سټ کې دغه ده غوښه ده. نو بیا زه ډېر ټینشن کې کړم او ډېر زیات هغه یې دوايي نه مې خوړلې چې دوايي نه مې خوړلې او وختاً نشه به وه. بیا به د هغې نه بعد بیا راته تکلیف جوړ کړو. ستاسو څه 10 MRI دي 100 MRI دي کړي دي؟ یاره 3 MRI مې کړي ده، 3 MRI مې کړي دي. 3 MRI دي کړي دي. 5200 روپۍ درته MRI او رپورټ ورڅخه. ښه. او دا دوايانې پنډه درکړي دي؟ دا دوايانې تقریبا 4-4.5 روپۍ. اچھا. وختاً کار جوړ کړو، صرف نشه به وه چې دوايانې مې خوړلې اوس وختاً نشه به وه چې نشه به ختمه شوه چې بیا مسله راځي. صحیح ده. چا هغوی چې
کې په کټخیل کې راوړ اکثر دی فزیکل لغه کوي اچھا او نو زراله په ماشاءالله اکثر د دغه نه 100% مطمئن نه ها مطمئن دي دا نه چې ماشاءالله الله نو څه برابر شو په ټیک شو ها او کوم فزیکل لغه چې راته تاسو وکړو او چې دا بچاری سره دا دا څه دی چې لکه دا کس تاسو چې کوم وینو که نه دا پرونه ما ته د کال وکړو باجوړ نه ډېر په تکلیف باندې و لکه یو سړی چې ډېر یو جړا شکل کې وي خبرې یې نشو کولی اواز نه راتلو په جړا شکل کې مطلب د ملا یې نیولی وه که نه مورې خرابې وې نو د ما ته کال وکړو داسې ماسپښین ټیم ته چې لکه موږ درشو ما ورته ویې چې اوس خو ټیم ناوخته نو دا ډېر په تکلیف و که نه دا په هغه ټیم راتللو خو نه راغلو یم اوس چې کوم دا سهار ما ورته ویله د وی چې ما علاجونه ډېر کړي دي په ډاکټرانو ډېر ګرځېدلی یم علاجونه مې ډېر کړي دي پېښور کې یو ځای بل ځای ډېر ډاکټران مې کتلي دي خو نه اوس راښه کېدلو نو چې کوم دا موږ ته کال وکړلو دغه سره د ایم آر آی د په لاس کې دي تاسې وینو 3 ایم آر آی چې کوم د کړي دي په ډاکټرانو ستړي شوي دا نه ښه کېدلو ډېر په تکلیفونو کې و نو ما ته یې کال وکړو ما ورته ویل چې ډایرکټ ما خواته راشه په فضل د الله د غزي نه به ښه کېږي اوس تاسو مخکې دا کس ناسته که نه باجوړ دی دی لکې مروت یم ډاکټر یم دا د خپل هڅه تاسو نار و چې ما په نیمه ګنټې کې کوم علاج ورته وکړو بغیر انجکشن بغیر اپریشن ما علاج ورته وکړو په لاسو ذریعې سره په مشین ذریعې سره ټیکنیکل علاج ده نو مریض مې په مخ کې ناسته ډایرکټ مریض ویل چې بالکل ټیک ټاک شوم معامله د ختم شو مخکې داسې کېناستېدی نه شوم نه ګرځېدی شوم نه په وخت طرف په سیټ باندې کېدلی شوم اوس چې کوم د ډایرکټ ملا خلاصه شوه د ډایرکټ درد ختم شو د چې کومه کمپریشن راغله اوس سپاینل کارډ چې کوم د L5S1 ډیسک چې کوم د خراب و ډیسک کې سیټ ته سلیپ شوی موره چې کوم نرو کمپریشن راغله او نرو دباو کړه او ډاکټر ورته ویل فرق وخت راغلی عام مسله وه نو ملا یې نیولې وه ډایرکټ چې کوم ملا خلاصه شوله کنی دا مخامخ باندې ناست دغسې ورور کیسه وه که نه وه په دغې طریقې کیسه وه ته مخکې دغسې کېناسته دی و چې د دې شولې چې دا څنګه اوس ناستې مخکې مطلب کېناستېدې لا نه شوې په سیټ مې نه شو کېدلی که نه اوس ها بالکل پاسېدې به نشو هینګ شوی وي چې چې پاسېدل به نو 2-3 کسانو به دغه باندې پاسېدل ها نور په موقع د ملا خلاصه تکلیفونه ورته ختم شول څه دوايي انجکشن یا اپریشن ماته وکړو ها ها نور خلکو د دغه علاج باره کې څه وایي چې یاره کوم خلک د الله رضا لپاره ټاکل ستاسو نه پکې څه دغه نه کومه څه کمیشن دغسې خاص د الله رضا لپاره چې چاته دا مسله وي په کار کې موبایل کې روزل اکسپټ کړي کټه خیر نه مې ده د باندې شو صحیح حضرت بلال ډاکټر بلال خو نو سپیس سره راوړي راکسه په دې چې دا راکسه نو شو ده زه د خپل د ارس کومه د خپل چې راکسه ته په دې مسلې دی الله پاک دې مسلو پر رومانه دا وو چې دا راشي نو کې پېښور کې ورځي چې अब मोग विजिट को पे विजिट बाने मोग दो देर फाते मलगरा बटखेला पेशावर दा मोग विजिट काऊ काना वजू को मौके द इलाज न मुतमईन है बिल्कुल नो खलक से द इलाज के विचा मोरी खराब वी मलाय होगी रग मिसाई वी रंगड़वाई वी लासुना पे होगी वदगी अमला वी नो ता द खलक बारे के सब दवायां ने कभी ऑपरेशन ने कभी काना दे कभी زبدم روي ما چې دوايان ऑपरेशन دوايان د سيدي چې دا یو نشره اچھا سره کله دوايي وکړه او وخت نشو کی نر د دې کوم علاج دغه د فزیکل علاج د شراشي او ضروري دي کوم څه علاج نه کنه صرف بس وخت نشو وکړو بیا به څه و چې بس بیا ورته بیا ماشاءالله چې ډاکټر فزیکل لغه ما او فزیکل د ویکلم ماشاءالله دا بس ارچا چې دا مشکلات او دا مسلې نو مهرباني وکړئ مسله دا چې ډاکټر صاحب سره رابطه وکړئ او د خاطر راشه ان شاء الله دا له مسله شرایط او بغیر د دوايانو بغیر د انجکشن نه بس تاسو مسله کلیر شي او بیا ما خبر پکې دا چې موږ سره دوايانو مې سره دا مریض مارا وسو په سلور میرا وسو ان شاء الله په ګنټه کې نو مطمئن شو چې دا په خپل اوس روان یو ځوګه زندگی ان شاء الله نو موږ پوره مطمئن یو بس چا سره مسله نو بس دسه دې رابطه وکړي او رانه شي چې چا دسه مسله په اپریشن نه ځان بچ ساتي میډیکل نه ځان بچ ساتي نو دسه دې رابطه وکړي او رانه شي صحیح الله مو خوشاله را الله دې شفا درکړي وعلیکم السلام